ایمان والا بل کار څلرم کار دا دی چې استعانت په صبر او په لمانځه سره حاصل کړي چې د کافرانو د تکلیفو ته خلاص دی. یا ایها الذین آمنو ایمان والاو استعینوا کومک حاصل کړي بالصبر په صبر سره والصلاة په لمانځه سره. ان الله یقینا الله مع الصابرین سره د صبرناکو دوی د صبرناکو خلکو سره الله کومک کوي. مع الصابرین ویل مع المصلین ونه ویل ځکه چې صلات هم اصل کې د صبر یو قسم دی. صبر په لغت کې ځان بندولو ته وایي او په اصطلاح کې د علماو صبر درې قسمونه لري. په عباداتو باندې استقامت، د ګناهو څخه ځان ساتل، او دریم په غم او مصیبت باندې صبر کول. دا ټولې د صبر درجې دي. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. پنځم کار دا بیانوي چې هغه کسان چې د الله په لار کې شهیدان شي هغو ته سپک مه وایه. ولا تقولوا مه وایه ستاسې لمن یقتلو و هغه چاته چې هغه ووژل سي فی سبیل الله په لار د الله کې امواتون چې دا معمولي مړه دي. امواتون نکره دی، معمولي مړه دلته مراد دي. بل احیاون بلکې دوی ژوندي دي ولکن لا تشعرون لیکن تاسې نه پوهېږئ د دوی په ژوند باندې. دا آیت هغه وخت کې نازل شو د احد شهیدان چې کله وسول نو منافقینو اعتراضات شروع کړل. وایي دغو خلکو هسې ځانونه ختم کړل، د دنیا د خوندو څخه یې ځانونه وایستل او ځانونه یې دربدره کړل، ځان ته یې تکلیف ورسوئ. لکه اوس هم بعضې خلک دا وایي د مجاهدینو ته داسې نسبت کوي. په هغه وخت کې منافقانو داسې نسبت کوئ چې هسې ځانونه ختم کړل. نو الله پاک دا آیت نازل کړي چې دا د نورو په رقم مړه مه بولئ، بلکې دوی د الله په نزد ژوندي دي په یو خاص ژوند سره، او الله پاک دوی ته جنت ورکړی دی. صحابه کرامو پوښتنه وکړله وایي د دې آیت تفسیر څنګه دی، څنګه دوی ژوندي دي؟ نو نبي علیه السلام ورته وفرمایل د مسلم حدیث دی چې دا شهیدان ستاسې ورونه الله پاک جنت ته داخل کړل، د شنو مرغانو په ججرو کې بیا داخل کړل، او په جنت کې به چې کوم ځای ته به یې زړه غوښتل هغه ځای ته به تلل او ګرځېدل به. بیا به چې کله وګرځېدل تر هغو وروسته به رالل او د جنت په درختو کې به هلته به یې آرام کوئ. بیا الله پاک یو خاص تجلي ورته وکړه چې شهیدانو تاسې څه غواړئ؟ دوی ورته وویل چې موږ نور څه وغواړو؟ یا الله تا موږ جنت ته داخل کړو، نور موږ شی نه غواړو. بیا الله پاک ورته وویل چې تاسې نور څه وغواړئ؟ دوی بیا وویل چې موږ نور څه نه غواړو. خو دریم وار چې بیا پوښتنه وکړله شهیدانو اخر سر خلاص و چې الله پاک یو نعمت خامخا راکوي. نو شهیدانو ورته وویل چې موږ دا غواړو ان ترد ارواحنا فی اجسادنا لنقتل فی سبیل الله. وایي ته زموږ ارواګانې زموږ په بدنو کې بیا داخلې که چې موږ لاړ سو او بیا جهاد وکړو د الله په لار کې بیا شهیدان سو چې دا د شهادت درجات به مو بیا راته حاصله سي. نو الله پاک ورته وفرمیل کتبت علی نفسي، وایي ما دا فیصله خپل ځان باندې لیکلې ده چې یو کس چې کله مړ سو بیا به تر مرګ وروسته بیا نه ځي دنیا ته. کتبت علی نفسي انهم الیها لا یرجعون، چې دا مړه به بیا دنیا ته نشي تللی. نو په دې وجه سره دا سوال مو نه منم، نورې غوښتنې مو منم. نو دې آیت کې د دې حدیث کې د آیت تفسیر بیان سو چې ژوند یې په دې طریقه دی چې دوی په جنت کې دي او په جنت کې په مزو او خوندو کې دي. ولا تقولوا لمن یقتلوا مه وایه هغه چاته چې ووژل سي فی سبیل الله په لار د الله کې امواتون چې دا مړه دي. امواتون دلته دا معنا نه ده چې بلکل مړی ورته ویل ناروا دي. مرګ وایي موت انقطاع الروح عن الجسد، روح د بدن څخه جلا کېدلو ته مرګ وایي. نو دا لغتاً مرګ ورته ویل کېږي. ځکه دلته مفسرینو لیکلي دي، تقریبا ټولو مفسرینو لیکلي دي. مفتی محمد شفیع صاحب هم لیکلي دي معارف القرآن کې، مولانا اشرف علي ثانوي هم بیان القرآن کې، نور هم ډېرو مفسرینو لیکلي دي چې شهید ته مړی ویل روا دی، ګناه نه ده. دلته یې چې منع ځینې کړې ده امواتون معمولي مړی مه بولئ، داسې مړی مه بولئ چې په سپکه ورته ګورئ لکه څنګه چې منافقانو ویل. بل احیاون دلته مفسرین داسې ورسره وایي بل احیاون فی برزخهم یرزقون. ابن کثیر او نور مفسرین سره لیکي چې ژوندي دي دوی په برزخ کې دوی ته روزي ورکول کېږي. ولکن لا تشعرون، لیکن تاسې نه پوهېږئ د هغو شهیدانو په ژوند باندې. دلته علامه بیضاوي ورسره لیکلي دي، روح المعانی الوسي هم لیکلي دي ورسره ولکن لا تشعرون،
تاسې نه پوهېږئ د دې شهیدانو په ژوند باندې. څنګه نه پوهېږئ؟ وایي د دوی ژوند چې دی دا په وحي سره معلومیږي. تفسیر بیضاوي، روح المعاني دواړو نور هم لیکلي په وحي سره معلومېدی سي، په حواسو سره یې سړی نشي معلومولی. حواسو سره د شهید دا معلومات نشي کولی چې دا ژوندی دی، بلکې په وحي سره د دوی ژوند ثابت دی. ولکن لا تشعرون، تاسې نه پوهېږئ. نو په دنیا کې تصرفات نشي کولی شهیدان. دې مقصد دا دی. بل احیاون، ځکه دلته الله پاک ویل چې تاسې مړي مه ورته وایاست، یعنې معمولي مړي مه بولئ. بیا داسې ونه ویل چې بل احیاءن، دا مقصد نه چې تاسې ژوندي ورته ووایاست. بل احیاءن یې نه دی ویلی چې تاسې ژوندي ورته ووایاست، بلکې داسې ویل بل احیاءن مستقله جلا جمله ده چې بلکې دوی ژوندي دي، یعنې په برزخ کې ژوندي دي. د برزخ ژوند دا حق دی او په دې کې بیا فرق شته. د ټولو انسانانو لپاره برزخ کې ژوند شته، خو په دې کې بیا درجې شته. اوله درجه مستقل ژوند هغه د پیغمبرانو دی، د لوړې درجې. دومه درجه ژوند د شهیدانو دی او وروسته د عامو مؤمنانو دی. او د ګناهګارو ژوند هغه صرف د عذاب دپاره دی، هغه اصل کې ژوند نه ورته ویل کېږي بلکل. ولکن لا تشعرون، لیکن تاسې نه پوهېږئ د دوی په ژوند باندې. ولنبلونکم، د دې آیت صحیح تفسیر دغه دی، حدیث کې هم دغه تشریح راغلی ده. ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. په دې آیت کې الله پاک فرمایي چې تاسې به نور مشکلات به هم در باندې راځي، نو تاسې به صبر کوئ. ولنبلونکم، خامخا موږ امتحان کوو پر تاسې باندې بشیء په یو شي سره، من الخوف د بیرې څخه، والجوع د لوږې څخه، ونقص او د کموالي څخه، من الاموال د مالو، والانفس د ځانو، والثمرات او د میوو. دا به ټول در باندې راځي. وبشر الصابرین، زیری ورکړه صبر کوونکو خلکو ته. دغه امتحانات هم تشریعي دي هم تکویني دي. تشریعي دا خوف د جهاد د فرضوالي د وجې دا راځي، او جوع لوږه د روژې د وجې یا د دې وجې چې د حرامو څخه به سړی ځان ساتي، دا لوږه راځي د شریعت د وجې. ونقص من الاموال والانفس والثمرات، شرعي کموالی دا دی چې د شریعت د وجې به سړی ډېر کاروبارونه پرېږدي، سود به پرېږدي، نور هغه کاروبار چې ګټه وه پکښې او حرامه طریقه وه دا به پرېږدي، او خپل مال به د الله د رضا دپاره ورکوي. زکات هم او د زکات څخه سوا نور حقونه هم په مال کې شته، دا به ټول ورکوي. نو په دې وجې هم په مال کې کموالی راځي. دا تشریعي کموالی دی. تکویني کموالی دا دی چې خوف به راځي، دشمن غلبه، شهادت به راځي او لوږه به راځي، قحطالي به. په دې وجې سره تکویني ابتلاعات هم مراد دي او شرعي هم. وبشر الصابرین، زیری ورکړه صبر کوونکو ته. صبر کوونکي څوک دي؟ الذین، کسان دي اذا اصابتهم، کله چې ورسېږي دوی ته مصیبت یو غم، قالو دوی وایي انا لله، یقینا موږ یو د الله، د الله مال یو، و انا الیه راجعون، او یقینا موږ یو د دې الله طرف ته ورګرځېدونکي. دا کلمه عقیده به هم سړی ورباندې لري او په خوله هم چې دا کلمه وایي، نو دا د صبرناکو خلکو علامه ده. او د صبر ثوابونه الله پاک هغه چاته ورکوي چې دا کلمه وایي. دغه کلمه چې دا کوم مسله پکښې بیان شوې ده، د دې د وجې په انسان باندې غم هم سپکېږي چې موږ د الله مال یو، د الله طرف ته ورځو، غم په انسان خپله سپکېږي. اولئک، دا کسان چې دا بیان شول، صبرناک خلک، علیهم پر دوی باندې صلوات، خاص رحمتونه او نعمتونه دي، من ربهم د طرفه څخه د رب د دوی، ورحمتونه او مهرباني ده د الله د طرفه. صلوات څخه خاص رحمتونه مراد دي او رحمت څخه عمومي رحمتونه. و اولئک، او دا کسان، هم المهتدون، دوی دي هدایت والا، سمه لار هم روان. ان الصفا والمروه من شعائر الله.